subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the video. Pulu bachula motorcycle mohar kare aga bachula ke kam kam sinari one wheeling pe kai no the mangada wak the aga he wak ti ke the mangada kali the watan the pakistan bachi para nur khukuli karuna ukli da wak mun sirf the aga he na para kare د مونږ کم د مستقبل د شمی دی ماشومان د دوی والدین کی دوی مونږ آگاه کو اتا تو خپل کمسین ماشومان لا موټر سایکل مو ورکوي چنګچانی مو ورکوي موټر مو ورکوي ځکه چې دوی پختل باندې هم د خوګیدو باعث جوړی دی شي او د نورو عوامو لپاره هم خطر جوړی دی شي خاص کر په موټر سایکلو باندې او پرې چنګچانو باندې فوکس مونږ کړی دی او مونږ ټولو والدینو ته مشرانو ته دا خواست کوو دا ریکویسټ کوو چې تاسو خپلو بچو له موټر سایکلې مه ورکوئ هغه بچو له چې کم کمسینري ون ویلینګ پې کوي نو زمونږ دا واک د آگاهۍ واک دی چې زمونږ د دې کلي د وطن د پاکستان بچي محفوظ شي اغوی د ملک او د قوم د پاره نور خو خپل کارونه وکړي دا واک مونږ صرف د آگاهې د پاره کړی دی بسم الله الرحمن الرحیم ډیره ډیره مهرباني زمونږ د نن چکم واکو دا د اویرنس د پاره او د کومر ډریورانو چې دي کی د غي والدینو ته دا اندازو لګي کومر ډریوران چې کوم زمونږه ماشومان دي ځوانان دي دا په موټر سایکل باندې اکثر ون ویلینګ کوي چې هغه د دې د پاره د خطرې بایس جوړیږي د دې نه علاوه د نورو ډریورانو د پاره د خطرې بایس جوړیږي دا زمونږ چنن کم واکو د دې ټوټل مقصد صرف دا و چې دې کې مونږ د عوامو کې اویرنس پیدا کو چې دا سیستیک نه دی د دې لپاره نقصان نه دی او د نورو لپاره دې سلسله کې مونږ دا واکو کو ان شاء الله زمونږ دا کوم کوششونه دي په چار صدقه کې د امن نه وستو لپاره د ون ویلینګ د روکتام لپاره د کوم ډریورانو د دې د مخنیوي لپاره ان شاء الله دا به دغه جاری وي